إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتهائي واجب القدر معزز علماء کرام مشایخ ازوان پسٹیج جلوہ فروز دی ددی اکابر مشایخ و علماء کرام و پوڑان دی اسو خبر کو اوکو زمان کم خبر غلط و ندامر گریب زمان اصلاح کی او زبد اخپل غلطی اقرار کم چی او زمان دا خبر غلط دا اوکو چرت زمان خبر غلط دا مرگری زمان ما پوئی نکی نو عند اللہ بد اللہ پنیز باندی دوی مجرمان وی نو دا دی مشرانو پوڑان دی اسو خبر کوم خدا خبر دا سی بئی چی دا با زمان پا ذہن کی وی او دل تا چی کل سڑے راشی نو اظہار ما فی الزمیر کی نو دا اظہار ما فی الزمیر پا بنیاد باندی بسو خبر کوم کی دیشی زمان دا خبر دا سی وی چی دا حق نے لڑی وی دا مرگری زمان اصلاح اوکی او کو خبر میں صحیح وا او دی مرگر زمان دا دی خبر تائید اوکو او میں زیم من نکڑما او تاسو باندی بدل گی دلنو بخن بدل نگوارم خو تاسو باندی چکم خبر بدل گی پاگی بسوچ کوئی چی دا خبر پا ما ولی بدل گی دلنو زکا دا علماء دی دا مرگری کینے بچے دا علماء کرام دی دی علماء کرام دا خلق وزیپا خوڑ لینا دی خپل کور خپل وطن پریخو خپل مور و بلاری پریخوا دا دی دا پارا چی زما آخرتم خشی زما دا مور و بلار آخرتم خشی او اس کو یو خبر دا سوین چی دا حق دن لبی وین او دی دنا حق مرگرتیا کئی نو بے خوب دا اللہ پنیز باندی دی مجرمان جوڑی گی نو دوی زان مجرمان نجوڑی نو چکل دوی زان مجرمان نجوڑی نو موتا تا خو اللہ فرمائی چکل پس نپوئی گی فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون چکل نپوئی دی عالم لب ورش تپوس بتے اوکی اب در تلار اخی پاغلار بتک کے نصد دی علماء کرام و پولان دی چی پا ذہن کی مصری اغم خی تک دم زمان پا ذہن کی دادی چی جماعتو ندیر شو مدرسی دیر شوی خطا سو نتپوس کوم دا جماعت پا زیتی دو سرا یا دا مدرسی پا زیتی دو سرا زمان پا زندگو کی دین زیت شکو کم تا سو نتپوس کوم زید شکو کم شکو سار جمع کی سمر خلقی سمر خلقی سمر خلقی اسیب قاری سے بکی وازی مخ کی خلق بڑی رکوز دیر دی تاسن دا پوسکو مخ کی ڈیرو کوز دیری مخ کی ڈیرو مخ کی جماعتو نا ڈیرو کوز دیر دی جماعتو نا اس دیر دی پمانزے کی خلق مخ کی ڈیرو نتاو سوائے چی دین زید شکو کم شکو کم شکو زید شکو پر اخپل خبر او درے گا امیر سیب چی ورن روش سانا چی دخپل نینا خا زمان خبری توقی دا مخ کی پخل کو کی حیاء دی رو کوس دی رو تو درست شوی مار دج ریوز گیر بنے لگے خاوص تا دی آو کن یوٹرن بنے کے پخبل خبر میٹنگ ادرے گا زخ زچی تکم خبر کم دا صرف ددید پرنکم دا مزاق پتوری نکو زمان ذہن کے سوال لے چھ مخ کی پکلی کی یو جماعتو خوچے دا کور گیر چا پیر دا دی جماعتو نا سما کورو ناو دا دینا چھ بے یو تورسر راوطن پا برقہ کی براوطا اس
په برقع کې نه راوزي د برقع په ځای پړونه شو او اوس موږ ترقی وکړه نو د پړونی په ځای باندې ماسک شو نو دین کم شو کو زید شو دین کم شو کو زید شو مخ کې با د سپینګری باباګان ناشتي د دوی پوړان دی دا چې کله نوجوانانو نو دوی به د خپل سپینګری پوړان دی سرتور سر نه کې درېدل ناشتا باباګان نو تاسو کوم ناشتا د پلار په مخ کې به بچی نسوارو نه چول اوس ورته دادا یو چونډای د سر راوړ وی کنه وی مخکی با مشر پوجره کې ناشته و کشر با اجره تنن دن نکی دا وست کشران پوجره کې خپا پا خپا بانی اڑولی پا موبایل کې گوتی وی مشر چرادن نشی تی واپس لارش نو حیا کم شو کزیت شو زما ذهن کې دادا چې مخ کې جمعتونه لګو خدا خلکو په زندګو کې دین ډیرو مخ کې جمعتونه لګو خدا جمعات ګونډي با د جمعې په شپه جمعات ته سنېګل استا مخ کې کینسر ډیرو کوز ډیر دی مخ کې شوګر ډیرو کوز ډیرو ولی زبر خپل خمر باندې حیران زکه امام چې مخ کې جمعتونه په کلی کې یو خو په کلی کې مینوا په کلی کې محبت په کلی کې رور ولی وا په کلی کې مړی ژوند دیو په کلی کې حیا وا په کلی کې با اجڑا نه ملاوي دو نن زما د کلی هر نوجوان تور باندې چیزی د اختر پورزی د جمعې پورزی خو چې چرته چکر لزی د سړک په غاړه یې ګاډې ادرولې دروازې کولاو کړي او ډمتوب کوي ولکان ورته ګډي مخکې د ګډا د پاره به خاص افرادو اوس هر یو سړی په ګډا خوشحاله نه مخکې به اجړاګانو ګډل اوس باباګان هم ګډېږي سپینګري هم ګډېږي نوجوانان هم ګډېږي د ګیري والا هم ګډېږي بغیر ګیري والا هم ګډېږي مخکې به د پلار په وړاندې چا ګډا نه کولا اوس ورته پلار موبایل نیولې او ګډېږي بچي مخکې به ماشوم ګډا نه کولا اوس ماشوم ګډا کې خپل ځان لدا چې ډبونه ورکي مخکې به د مسلمان د خور په سترګو کې حیا وا اوس د مسلمان بچي ځان ته موبایل مخې ته ایښی دی او یو الګ به په جرمني کې ناست دی یو به په فرانس کې ناست دی یو به په یو ملک کې ناست دی بل په بل ملک کې ناست دی او زما د مسلمان خور ته به وای شابخ پی اوچته کې دیوال تا فزان باندې وبو واړه وا ما ته ګډا اوکا ما ته شاو شاته اوکا خدا خبر می غلطی دا نوجوانان دې راتوي غلط لګي زنه پویګم چې سوا جنا چې جمعات په ځای ته دوسر زما د ژوندګۍ نه دین روان دی اوزي د مدرسې په ځای ته دوسر زما د ژوندګۍ نه دین روان دی اوزي پکار خداوا چې د جمعات په ځای ته دوسر په ما کې دین راغلی وي د مدرسې په ځای ته دو زما په ژوندګۍ کې دین راغلی وي زه خود به دیني طرف ته روان ما زه خود به دیني ښکار کېږم ما زما خادي دا د شریعت نه خلاف روان ده زما غم د شریعت نه خلاف روان ده مخکې د مسلمان پسترګو کې چې کوم حیا وا هغه نن د مسلمان پسترګو کې نشتا مخکې با چرته نوجوانانو د اجړاګانو مجلس ته تکاو او سپینګری بابا سره د ماشوم نصیب په اجړاګانو په مجلس کې ناست او سوانیا دا چې زمونږ د زندګو نه دین روان دی دین را روان نه دی دین روان دی د زندګونا سوجدا نو د وجه علت او سبب د تخیمه زما په ذهن کې چې کوم علت او سبب دی هغه تاسو تخیمه زما زندګۍ ته دین ولې نه راشي مخکې خلکو دین زیاتو اوس دین کمیږي ولې د مخکې مشرانو په سترګو کې د خپل مسجد د امام قدرو
د مدرسې د استاد قدرو نو خلکو کور ته دین راته نن زمنګ پزړه کې د مسجد قدر شتا خو د مسجد د استاد قدر نشتا د مدرسې قدر شتا خو د مدرسې د استاد قدر نشتا د قران قدر شتا خو د قران خودن کې استاد قدر نشتا او دا زمونږ ټول نه لوی خطا ده او زبر ته خبره کوم زما په یو یو خبره به سوچ کوي او زما ستاسو ټول منګرو ته چې زما خبره ته لک توجه سره وکړي توجه سره وکړي چې تکمه خبره کوم شاید تاسو به دا خبره ډیری اوریدلی او چې زی په کوم موضوع باندې کومه مناسبت باندې شاید په دې موضوع مناسبت باندې تاسو نه اوریدلی سویم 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 چې زما کور ته دین وری ناراضي مدرسه مشتا جماعت مشتا خدا مدرسې چې کوم خیر دې ماته نه ملاويږي زه ته محروم ایم د جماعت چې کوم خیر دې ماته نه ملاويږي زه محروم ایم ولی ما ما غ دور ته سوچ وکړه چې په کوم دور کې لوم بنه مدرسه او جماعت ابتدا د اسلام چې ما وکتل مکه مکرمه ده په مکه مکرمه کې جماعت شتا او هغه جماعت چې هغه د تمام کائنات عظیم جماعت ده هغه ته بیت الله وی هغه ته خانه کعبه وی او انت مدرسه مشتا د هغه مدرسې نوم ده دار ارقم او زمای عزت مندو د دې جماعت خوا کې چې کم خلق دي سوق د جماعت د خیر نه محرومه پات شوی دي او د چاد کور ته د جماعت نه خیر ملاو دي سوق د مدرسې د خیر نه محرومه پات دي او سوق د مدرسې د خیر باندې زمای عزت مندو مالا مال شوی دي خدا دوان نه لښته دي دین د چا کور ته راغله دي او دین د چا کور ته نه تله ایمان چاته ملاو دي او د ایمان نه محرومه سوق دي دا پدی وخت کې شته دین سمای عزت مند د جماعت گوندی ابو جہل دے خود دین ورتن دے ملاو د جماعت گوندی ابو لہب دے خود دین ورتن دے ملاو عتبہ د جماعت گوندی دے خود دین ورتن دے ملاو شیبہ د جماعت گوندی دے خو محروم پات شوی دے امیہ ابن خلف د جماعت گوندی دے د بیت اللہ گوندی دے خو ایمان ورتن دے ملاو ابو لہب کافر تلے شیبہ کافر تلے ولید ابن مغیرہ کافر تلے او زمائی عزت مندو دا دمکی سردارانو دا کافر دا دنیا نلا دا فارس سلمان تا دین ملاو دے دا حبش تور بلال تا دین ملاو دے دا روم صحیب تا دین ملاو دے وجہ سنا چھ دمکی ابو جہل تا دین ندے ملاو چھ دا غوی پکلی کی جماعت تے بیت اللہ دا غوی پکلی کی مدرسہ دا دار ارقم او ابو لہب تا دین ندے ملاو چھ دا رسول اللہ رشتہ دار دے او سلمان چھ دا پارس تا دین ورتا ملاو دے وجہ سنا نما چھ دا اکتل نما ویل زیان تا بخبر رات لا چھ شاید جماعت نو نو جماعت خو مدرسہ نو نو مدرسہ نو نبے وجہ سنا چھ ابو لہب عتبہ شیبہ دا محروم پاتشو نو جماعت سن لگی دلا نو دو جماعت سم لگی دلا جماعت تا نراتلل جماعت تا مراتلل عبادت ہی نکو دا بیت اللہ توافیم کو جماعت کی چندہ نور کولا نو ما چھو کتل دا رسول اللہ پا حیاتی طیبہ مبارک کی دا مکی مکرمی دا خانکابی دا بیت اللہ تعمیر شوے او دا دا مخانکابی تعمیر دا دا مکی مشرکانو کرے دا رسول اللہ مبارک پا حیاتی طیبہ کی دا حضور دا نبوت دا اعلام نا پینزکا لمخ کے تقریبا پینزکا لمخ کے دا رسول اللہ دا اعلان نبوت نا تقریبا دا بیت اللہ تعمیر شوے او دا دا بیت اللہ تعمیر دا دا مکی مشرکانو کرے نا پتہ ہو لگے دل چی پا بیت اللہ باندی خپکے دل دا بیت اللہ پا تعمیر کی عیسیٰ مغز دل
نبس وجدا جمعات تمرازي جمعات تمشتا مدرسة مشتا جمعات ترازيد جمعات خيالم ساتي فجمعات بان اخبل پاک پیسیم لگئی او بهم دو دنیا نا بی ایمان لارل وجه سرا نوجه اکی ودا چه عطبہ شہباب ولید ابن مغیرہ امیہ ابن خلب دا مکی سردارانو دوی بیت اللہ وقت خود بیت اللہ استاد محمد رسول اللہ نے دیکھو استدی پا مقابل کی ابو بکر صدیق تے ابو بکر صدیق تے ایمان ملاو دے دمکی دے بلار تے ایمان ملاو دے مور تے ایمان ملاو دے خزی تے ایمان ملاو دے زوی تے ایمان ملاو دے لور تے ایمان ملاو دے نسی تے ایمان ملاو دے ابو بکرم صحابی دے بلارم صحابی دے مورم صحابی دا لورم صحابی دا خزیم صحابی دا زویم صحابی دے نسیم صحابی دے دا ابو بکر سلور نسل اللہ صحابہ کرام جوڑ وجہ سلا دا ابو بکر جماعتم خوخت دے دا خپل کلی دا جماعت امام محمد الرسول اللہ خوخت دے دا ابو بکر جماعتم خوخت دے او استاد خوخت دے ایمان ورطا ملاو دے کنن دے ملاو ابو بکر او دا ابو جہل پا مابین کے مقابلہ دا ابو بکر جماعت پری دی کو استاد پری دی ابو بکر وی جماعت پری دم خو استاد نہ پری دم ابو جہل مکہ پری دی بیت اللہ پری دی خانہ کعبہ پری دی کو دا خانہ کعبی استاد پری دی اگا وی جماعت نہ پری دم خانہ کعبہ نہ پری دم بیت اللہ نہ پری دم دا بیت اللہ چکم امام دے دا پری دم ابو بکر مکہ پری خدا ابو بکر بیت اللہ پری خیدے ابو جہل نے بیت اللہ امام محمد الرسول اللہ پری خیدے دین چاہتا ملاو دے چاہتا ملاو دے معلوم دارا چی دا اللہ پا نظر کی دا جماعت نزید قیمتی استاد دا جماعت او تاسو باورید لی دی علماء و حضراتونا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق با فرمائل عمر فاروق تا حضرت عمر فاروق با ابو بکر صدیق تا فرمائل عرض بے اوکو اے ابو بکر صدیق استاد یویش بی دا عبادت چکتا پغار کی دا رسول اللہ سرطی رکڑی دا دا غیویش بی دا عبادت سواب مال راکا او زمان دا طول زندگی دا عبادت سواب تواخلا آغا عمر فاروق چی رسول اللہ وی تو زمان بعد بل پیغمبر رات لے عمر فاروق بوے آغا عمر فاروق چی اسلام قبول کو دا مکی دا سرداران یو یو کور تور لے وی عمر اسلام قبول کو آغا عمر فاروق چی رسول اللہ ورتی اے عمرہ پکملار چی تلار چی شیطان پاغلار نزی آغا عمر فاروق چی رسول اللہ وی ابو بکر بمین خطر پا پاسی عمر فاروق بمین گستر پا پاسی آغا عمر فاروق چھ رسول اللہ سمائی جت مندور تفرمائی اللہ پاک دے قیمت پورس اول چھ پا میدان محشر چھ بچا سلام اچھی اب عمر فاروق وی آگا عمر فاروق چھ پا ساڑی بائی اسلام پورا پمیل بانی بادشاہت کرے دے آگا عمر فاروق چھ داگا پا خط باندی دے زنگل زناور پوی دل آگا عمر فاروق سمائی جت مند چھ دریاب دے خط لکی دریابی پا خط پوی گی آگا عمر فاروق سمائی عزت مندو چھ دو زمائی عزت مندو اسمان تا نور تے اوکتل نور خپل شعات تکڑا آغا عمر فاروق چھ زمکہ بان زلزل لرالالا او کوڑے والا را خطا کمی عمر پتا دے انصاف حکومت آغا عمر فاروق چھ بیت المقدس فتح کو واللس پیون نے پکم اس کیوں دا عمر فاروق زوی ابو بکر صدیق تا استاد یویش پی دا عبادت ثواب مال راک استاسو سوئے چی دی یویش پی کمال والی دی دی یویش پی کمال سکرے علماء فرمائیں ابو بکر صد عمر فاروق پھولا سندگی دی دین خدمت کرے دے دی اسلام خدمتی کرے دے دی شریعت خدمتی کرے دے دی دین خدمتی کرے دے ابو بکر صدیق پا دی یوش پا دی رسول اللہ دی ذات خدمت کرے دے اوزا الفاظ بدلوما عمر فاروق پھولا سندگی دی دین
دفاع کړی دا ابوبکر په دې یو شپه د قران د استاد د محمد رسول الله دفاع کړی دا د جماعت د استاد د مدرسې د استاد خدمت یې کړی په دغه وخت کې ابوبکر صدیق مون نه کاو مون نه کاو د جماعت سو کیداری کو جماعت خبرې د بیت الله سو کیداری کولا سو کیداری د چا کولا د محمد رسول الله چې د مسجد امام د مدرسې استاد دی نما په خبره پوي او تاسو ته یو جمله ویلا چې د الله په نظر کې د جماعت نه زیات قیمتي استاد استاد دلیل یې سره مکه چې رسول الله پر خدا په خپل پرې خوا کو د الله په حکم پرې خوا پخپلے پری خو کول الله په حکم پری ولی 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 په بیت الله کې درې سو شپېته بوتان پراته دي الله ورته نوې چې بیت الله د بوتان نه سپاکا بیت الله د مشرکانو په قبضه کې د خپل فارغه کتی الله ورته وی محبوب بیت الله دی مشرکانو ته پریدا د تا چې کوم مدرسه کول او کړي داري ارقم د مکی مشرکانو ته پریدا ولی ولی ستا ذات اهم دی اول چې کوم نه رسول الله مبارک ته الله وی چې تل ارشد د مکه دغه وخت کې خو بیت الله د مشرکانو په قبضه کې دا خو رسول الله مبارک ته الله وی تل ارشد د مکه کو مکاو بیت الله اهم وی نو الله به ورته ویل چې حضور ته بیت الله د بوتان نه سپاکا خیر دې کو ته شهید شنا ورته وی دی خلکو ستانه قتل منصوبه جوړ کړی دا بیت الله د دوی په قبضه کې دا دوی ته پرې د خو تل معلومه دا چې رسول الله اهم دی او دویم دلیل دته وی علماء کرام تشریف فرما دي مسجد نبوي او جماعتونو کې د ټولن عظیم جماعت ته د دې ځمکه رسول الله په قیمت باندې اغستې په خپل په کې کار کړي یو جمله تمنس کې بلوي اوس رسول الله مبارک ته الله وی مکه پرېدا په مکه کې جماعتم دې مدرسم دا دا مدرسم پرېدا دا جماعتم پرېدا سټ چرته لاړ شه مدینه تا په مدینه کې جماعت وو تاسو نه تاسو کوم جماعت په کیو مدرسه په کیو په مدرسه کې جماعت نشته مدینه کې جماعت نشته مدرسه نشته او مدرسه مدینه ته لاړ شي دا مدرسه او دا جماعت د مکی مشرکانو ته پریدا او لاړ شي مدینه ته په مدینه کې جماعت او مدرسه نشته خو د مدینه انتخاب ولی کوي په مکه کې جماعت نشته مدرسه مشتا خو په مکه کې د جماعت د استاد قدر نشتا د مدینه د مدرسې د استاد قدر نشتا په مدینه کې جماعت او مدرسه نشتا خو د جماعت د امام او د مدرسې د استاد قدر تاسو ته هم د مدینه هر کوڅه معظم او ګرځي دا کوي نه ګرځي ولی مدینه د قدردان خلکو زید الله ورته وی مدینه تلاشا مدینه کې خو خدای جماعت نشتا مدرسه نشتا جماعت نشتا مدرسه نشتا خو د جماعت د خاون او د مدرسې د استاد قدر په مدینه کې شتا دې خلکو رسول الله پسې غیر چا پیر زمې د تند محاصره وکړلا او د مدینه انصار براوتل هر ورځ با ناس دی انتظار به کو چې رسول الله بکل د مدینه په دې خوره قدم دی او زما سوال دا دی دس دمیل دیم دلیل لتا ویما نبی علیہ السلام مسجد نبوی کی تشریف پرمانے آغا مسجد نبوی چی دا عقیم کی پخپل رسول اللہ خدمت کرنے دے آغا مسجد نبوی چی دا عقیم امام رسول اللہ دے آغا مسجد نبوی چی دا عقیم یو ٹکڑا رسول اللہ فرمائیں دا دا جنت حصہ دا آغا مسجد نبوی کی رسول اللہ تشریف فرما دے چې دا غی مقتدی ابوبکر صدیق ته دا غی مقتدی عمر فاروق ته په دغه جماعت کې او سړی رااله د باندې اوسیدون کړي او میته زو تکې ناشته داسې علماء کرام تشریف فرما دي ګور تاسو نه خدای ته پوس کی کوزه خل ته خبره کو
جماعت کی متیادو تکی ناستو صحابہ کرام ډیر سخت غصہ چې دا خوریر چې کم نه چې بل رنگ کار دې چې سره جماعت ترا دن شو د مسجد نه وی کی متیاد کی رسول الله دې صحابه تو یې سور تموي او رسول الله مبارک ورته وی پرې د چې دا پاری غشي نو به په غزې باندې او بواړه وای چې کله هغه متیاد یو کړ نبی غوخت ورته وی جماعت د عبادت زیده جماعت د منځ د پاره ده د الله د یاد د پاره ده د متیاد د پاره ده بس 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 خبره ختمه خبره ختمه خبره ختمه خبره ختمه خبره ختمه اس کو جماعت اهم وې نو په کاردار چې دنه خو یو دوسه پیړی است اوس راځي بل طرف امام بخاری باب تړلې دي علماء ناستی دی دومره جنبی غفیر علماء پا منس کے لگے ما رسول اللہ مبارک اوے کسان دا قرآن حافظان یو علاقی تا اولے گل نصد پارے لگل دا جہاد دا پارے ندی لگل دا غا علاقی دا فتح کول دا پارے ندی لگل دا سر پارے لگل دا دی دا پارا چی تاسو با دا غا خلقو تا دین خی دا سیدہ علماء کرام تشریف فرمائی دا سر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولی گل د دین پارا چې تاسو بدال ته خلق ته دین خې آغا خلق په لار کې د رسول الله د دی کسانو سرا د دی وفد سرا د دی قارینو سرا د دی استادانو سرا زمي جتمند دو کو کلا او دای شهیدان کل یو مش متواتر د سار په مانځ کې دنا رسول الله مبارک متواتر پر لبسی دنا دی خلق ته یو مش مسلسل خیری کڑی دی استاد نے تپوس کو مار چه رسول اللہ چاہتے یوم میش متواتر خیری او کی رسول اللہ تبس داخل سمر چکم نے زمین عیدت مند درد بے رسول اللہ سمر بے رسول اللہ درد بند شوئی چه یوم میش متواتر رسول اللہ داگ قوم تا داگ خلق تا متواتر پر لپسی خیری کڑی مسلسلی ورد کڑی د رسول الله اوې تن صحابه د خود په میدان کې پراتري د چا پوزې پری د چا غوږونه پری د چا لاسونه پری د چا خپې پری د رسول الله ترو سید الشهدا امیر حمزه رضی الله عنه ولس ټوټې په میدان کې پروت دی او د رسول الله خوله کې غاښونه مات د رسول الله شونډه زخمی د رسول الله چهره انور کې کړی نه اوتی د رسول الله صحابه اوے تنپ میدان کی پراتری خدا علماء کرام تشریف پرما دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتو رز مسلسل خیری دغه خلکو چې په میدان خود کې د رسول الله کا خونه مات کړی دي په دغه خلکو کې خالد ابن ولید رضی الله عنه هم نه الله ورته ایمان نصیب کړی دی په دغه خلکو کې سب ابو سفیان هم نه الله ورته ایمان نصیب کړی دی رسول الله مبارک دغه خلکو تخیری و ورسی نه نکړي دری ورسی ورته مسلسل نه نکړي د رسول الله سلام خلکو دری کاله به کاٹ کھڑے شعب ابی طالب کی رسول اللہ نظر بند شوے دے و رسول اللہ میں دقی خن کو تا دری اورا سے مسلسل خیری نہ دکھڑی رسول اللہ پچھ ہر لاری تکلی شوی و رسول اللہ اور تا دری اورا سے خیری نہ دکھڑی در رسول اللہ پشا گن اچولے شوے و رسول اللہ میں اور تا دری اورا سے خیری نہ دکھڑی در رسول اللہ میں رسول اللہ نہ غرزولے شوے و رسول اللہ میں اور تا دری اورا سے خیری نہ دکھڑی رسول اللہ میں طائب کے دری من خلق کو پکان و با نیشتے رہے پھر رسول اللہ میں اور تدری ورز مسلسل خیری ندی کڑی در رسول اللہ میں دو بدر پا میدان کی جڑی درے دے خو خلق کو تدری ورز مسلسل خیری ندی کڑی اس دانا تپوس کو ما چی کل دا قرآن حافظان شہیدان کے شو دا اغا خلق کو چی رسول اللہ استاذان علی گل دا دا قرآن خودن کی استاذانو دا دا دین خودن والا استاذانو دی خلق کو دا رسول اللہ دا غا طالب المانو دا غا استاذان دا دین خود والے شہیدان کل رسول اللہ میں ورطا یوم میش متواتر خیری اکرلی در رسول اللہ بچے حضرت زینب دسور لئی نرا غرزہ ولی شویدہ دا اگی حمل زائے شویدے
د رسول الله په چهره لاړ ټوکل شوې دي د رسول الله بچو ته طلاق ملو شوې ده د رسول الله نسی خلق زمای د بندو د اغي سرونه پرې کړې دي او رسول الله د خپل نسو قاتلانو تم چې کوم دی یو مش خيري نه دي کړې تاسو وای چې رسول الله نسی خروج ته شهیدان شوی خدا علما ناس دي رسول الله مبارک په بازي مقو باندې حضرت معاویه رضی الله عنه ته وای ستا په اولاد کې بس خلق راځي زما د بچي به شهیدان شي ورته معلوم الله ورته خودلی خو خیری ورته کړی معلومه دا شولا چې د الله د نبی په نظر کې د قران د استاد اهمیت د حضرت حسن او د حسین نمزه زمنګ په نظر کې د استاد صحیح حیثیت زمنګ په نظر کې د استاد حیثیت ستاد مسجد امام ستا خیر خوا دی او زه یو جمله خلکو ته وایم اکثر زینو کې وایم زه چې لاړ شم یو ځای ته زما زړه دی چې زه په بل موضوع خبرې کوم خو چې لاړ شم ما تر دینه ځای ته اهم موضوع ښکاري نه خدای مې قسم وی د جماعت قدر هر یو سره کی خود جماعت د استاد قدر نه کوي د قران هر یو سره قدر کی خود قران استاد نه کوي د مدرسې قدر هر سره کی خود مدرسې د استاد نه کوي ابو بکر ته دین ولې ملاو دی ابو بکر وی درې سيزونه می خوخت نمبر 1 نمبر 1 زما لور چې د رسول الله په نکاح کې ندا می خوخدا نمبر 2 زما پیسې چې پر رسول الله لګي دا می خوخدا نمبر 3 د رسول الله د مبارک مخ دیدار چې کوم دا می خوخدا زالفاظ بدلو م توضیحن او تشریحن ابو بکر وی زما درې سيزونه خوختي نمبر 1 زما لور چې زما د محلی د مسجد د امام د مدرسې د استاد په نکاح کې د چې محمد رسول الله د دامه خوخه نمبر 2 زما پیسې چې زما د مسجد په امام د مدرسې په استاد لګي چې محمد رسول الله د دامه خوخه نمبر 3 د خپل کلی د خپل محلی د خپل مسجد امام تا د خپل کلی علاقې د مدرسې استاد تا د محبت په نظر ګورم چې محمد رسول الله د دامه خوخه زمن په جمعات پرشته وای زمن د جمعات استاد خو وخت نم دی خو ما وختي او زه کی تپوس کو دی بچو نم تپوس کوم خپکیږي خو د چا تذلیل می غرض نه دی پوی می غرض د ځان پوی کوم تاسو پوی خلک یې ځان پوی کوم او دا خبر تاسو د دي علما او پوړان د زکه کوم کینې شي کو خطایم چې ځان له اصلاح او دی ما شومان نه تپوس کوم بچو چې کم کسان پبلک سکول ته ځي چې د میشت پیس ورکي هغه کسان لا سوچت کی پبلک سکولونو والا تاسو ټول سرکاري پبلک سکول تا جی سرکاری تا جی کم سکول تا جی کم سکول تا جی سکول میں پیس ورکے لا سوچت کا چی کم کسان پا سکول کی پیس ورکی ما شمان اقا لا سوچت کے اجت کے اجت کے شابا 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 ماتا پتو لئی سو کسان یہ شابا علاقہ تا سکول تا جی پیس وڑی سرکاری سکول تا جی سرکاری تا جی بل سونگ دیں بل سونگ دیں بل سونگ شاباسی شاباسی بچو یو تپوس درنا کوما د دې میشت پیسم سکول تا وړه وړندې پیس دی وړه لکه پیس دی نه دی وړه وړه دی دی تا وړه تا وړه تا وړه لکه تا وړه بچي تا بچي پیس وړه تا پیس وړه اوس یو تپوس بل کوما دې مولان نه تپوس کوم تاسو ته تنخواه ملاو شل تاسو ته څنګه غاني ملاو شي چلو چر صدا ملاو شي زما د ماشری دا حیثیت دا ستا بچی چې سکول ته پیس وړي په 5 تاریخ ته ورکړي د مسجد ماتم لاندې دا ملاو شي ها زنن سوم تاریخ ته 11 تاریخ ته استاد سو سوي چې زما په نظر کې د مسجد د امام دا حیثیت مسجد امام ته د خیر مار او د سوالګری په نظر ګورم زما کوټه بدین سوال نه
پیدا کیږي چې زما کور ته دین راشي او دا مې زکه ویلې چې دا الله بندګانو زمون خطا پدی زکیو چې موږ د جماعت عظمت پړ کې شلرو خود جماعت د استاد عظمت نه لرو د جماعت لپاره راوړل ثواب غنو خود مسجد د امام بچو لپاره اغستل ثواب نه غنو مسجد ل کارپټ ثواب غنو ثواب دے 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 شک پکې نشتا خود مسجد د امام په پخپو کې شلې دلی جرابې دل نوې جرابې اغستلم ثواب دے شک پکې نشتا مسجد لسخ راوړي ثواب دے مسجد لخخت راوړي ثواب دے شک پکې نشتا خود مسجد د امام د کوټي چتر اساسي په دغه باندې لیو اچولم ثواب دے شک پکې نشتا خوچا دي ته ثواب ویلې رښتیا وي نم دې ورته ویل د مسجد د امام چې کومه تنخوا ده په خدای مې دي قسم وي زمې عزتمند کو دا په دې خپل تنخوا کی خپل کور والا ډاکټر لبوز سپیشلیست لا او چې واپس راځي زما استاد تنخوا به د بلې میاشتې په قرض راغست ما بلوز مشکور والا ډاکټر لبوتل چې واپس راتلو 18,000 روپۍ مې لګېدل اوس چې کله ستاسو څخه خواته موږ درشو بے زمون سره د سټ ته طرف ملاله وای اوس دې ډاکټر ته خبر ترا تا پینزل لشل کاله پدی تیر کړی دی پدی خبر ته پتره چې دې مریض سره دې شي ضرورت نشتا او ټیسټونه ورته ولي ملي باټرای والا په ځان له کمیشن چې د ډاکټر نه بار ولاړ کم کسته د ځان له کمیشن د ډاکټر ځان له کمیشن خدای مې قسم وی دا علما زما اوستا خیر خوا دي دا د دین خوراون کې خلق دا زما اوستا خیر خوا دي کما او تا ځان سره سوچ او فکر وکړو زما اوستا کور ته چې دین ناراضي صرف دای وخه مرنا چې زما دیندار خلق نه دی خوښ دین مې خوښ ته خو دیندار خلق مې نه دی خوښ قران سنې سلاګوم خود قران استاد مې بدی شي جماعت کی جارو عام خود جماعت آباد ساتون کې عالم مخ ترجمه عزت مندو پوچا تواز خبرې کوم من یول سر د خپل تنخوا ته انتظار کو رښتیا وای تاسو یول سمنت من ته جمع ته انتظار کوي مړ تاسو وی مولا لګی چې د خلک سپونه جوړ کی هغه ګوري چې سړی روان دی لکه دا سړی چې روان دی په جنازه کې شرکت وکي دلته به یو کو تغوب تغوا واز کی استاد یې سپونه جوړاو ټیم شوه دا تاسو موږ د مسجد د امام او د مدرسې د استاد پکواله نه او بعد خلاده سی ما بل زیو دې کی تقریر کو یو کس را پاسې درته یو استاد جی مونږ بم کو مل منګ مسلمانان یو منګ مسلمانان یو د مسجد امام د استنجا پزې کې ناشته استنجا کوي چار اندام کوي مقتدی دی تګوري چې استاد جی نا وخت کو بل تو ایرام مخ کې دا زمون حال دے مونتش پنو مسلمانان پات شوی زکل کل دی مرگر تیم کوتر خن کو ساتلی او چې کله باد او باران او زلو توپان راشی نو دا کور تا ٹیلے پونی کی کو پکور کی نیوی اگا زمان دا کوتر و دغاو گو رای کوٹا نائی ناصر او چرته د مسجد د امام د کوټه نیم چا سا غم شته کو نه تا چرک ساتله هغه پیستاو بادام خوري کولنګي چرک ته ساتله پیستاو بادام په خوري د مسجد په امام د چرته پیستاو بادام خوړل تا کور کې سپه ساتله پس پی باندې تا غوخه خوري پښو دي ساتلی هغه باندې پیس کی تا مړ ساتله لاس کی ګرځه او چې گرمی وی نخله کې وسره وبم ګرځي چلک سات تیر جوړ مرزانو والے بم نیدلی کوم نیدلی زما دا حال دی زب سپخه پکېګم زب بشوخه پکېګم زب خرخه پکېګم او خا دا خلاصه کې اوس خو خلکو کوترو تم بنینو نا چولی وی جمعنه پا خرم دا پاس تلئی تڑلی و دا مسجد دا امام دا بچو پا سر بانی سادر نشت تلی و تلی کتلی زما کور تا چی دین نرازی اصل وجه دادا
جماعت خود ابو جهل مخخو جماعت کی چاندہ خود ابو جهل مرکولا عطبہ و شہباب ولید ابن مغیران دو جماعت خدمت کو ایمان ورطا ملاو نشو کافر لارے وجہ صدا جماعت تی وقت خود جماعت استاد محمد رسول اللہ نے دیکھو حضرت یو جملہ ویما مرگری خو منور علماء مرازی زبا چکم دے معذرت سرخ پلی خبری لگی شانتی راغوندو ما زمنگو استاسو دا مرگری منگو تاسو تاوی دا علماء را تاوی علماء با دا قیمت پورا سفارش کی دا سیدا او زمنگو استاسو ملے دادا دے چھ زمنگ پکلی کی او مفتی سیب دے مفتی گو حرلی شاہ سیب دے اللہ والا شان و شوکت ورکڑے دے اغب منگ زان سر دا خیر سر بوزی جنت تا او چھ دا الیکشن نا تاوی یروی استاد جی دا دی شکی دے نئی ما پدی پوئی کنا وزن نتا پوس کنا زمون تمنا دادا چھ زمون دا مسجد امام بزما سپارش کئی او دا اللہ رسول فرمائی چھ علماء بسپارش کئی نظمہ دو سوال دی یو سوال دادے چھ دا سپارش پا دا ہر چا کئی یو دویم دا خدا ہر چا سپارش اکی نو اللہ پاک دا بسپارش کئی نو اے اللہ با دا ہر چا پبارک سپارش قبلی دا دو سوال ہے استبوی چی سبن زویم چی اول خوب دا عالم دا ار چا سپارش نکی او دلیل اقلی دا تویما دلیل دارے چی دا سڑے بسپارش کئی دا آغا چا چی دا چانے نخو شانہ دیں کم سڑی چی دنیا کی قدر کرے خدمتی کرے دلیلی اقلی زری خان کو تویم ہم دلی اخپل جماعت امام لقاری اصیب سے بلا چکم نے کورانے چرک پوکا پا کورانو غڑو کے او دا کورانو ماستو سر او دا کورانے روڑائی سرا او ورطے استاد جی چی رازی زان سر میں چکم دے خمزیدار سادر میں مدلہ غستے گرم جوڑا میں مدلہ غستے اسو روفے میں بندی کڑی خورتوئی استاد جی استاد پا دی مقتدینو کی سوکی نو زان سر راولا کو راولی سورتوئی زان سر کو سوک راولی پا دی اخپلو مقتدینو کی نرائی والا آسی تاسو سوائے چی پا منگا تاسو کی بسوک زان سر بوزی بوزیم نوچے پا ماو تابانی دا پردیکور چرگ نا پیرزو کی گی نو جنت بیرا بانی سنگا پیرزو شیطا میں پوئی کھا چھ پا ماو تا دا پردی کاسی خیرات نا پیرزو کی گی نو جنت پیرا بانی سنگا پیرزو شادی حال تا دی زانسر اٹھائی لینا بوزی او تا ما بزانسر جنت تا بوز دیر شودہ نہیں او یو بل تا پوز در رکو ما ستا پی پا جمی کی دا سلو رو پو جرابی نا پیرزو کی گی او دا آگا دی پتا بانی چکم دا جنت پیرزو شی دیر بیو کوب بنی او زدی خلقو تے او خبر بلکو ما استاد مسجد دے امام شریدلے پٹ کیو داور تنندی کتل کو بدیو کتل روان بشوی استاد موبیل دے پیکج دے پارا پیسی وی او دا استاد دے تنخواہ دے پارا دے سنوی تا چی با نسوار اچول نو دے میشتی دے نہو سو روپو نسوار دے اچول او دا استاد دے پارا دے سر نخسانوی استاد جیوی دیر دے نا قربان چا قصو کو غریبیم دے با دا نسوار اغتی قربان کا مستاجی با مزید کئی داد چر سوغتی قربان کا مستاجی با مزید کئی داد سرگوٹ آغتی قربان کا مستاجی با مزید کئی وہ نہیں تھی قربانے او استاز سر یہ وجیبا معاملہ منگکو استاجی توئی نسوار چے پا خپلہ اچھی نزان لخپلہ پونہ اخلی پلاری خپلہ پونہ اخلی روری خپلہ پونہ اخلی نکے خپلہ پونہ اخلی زوی خپلہ پونہ اخلی او چی دا میشت ٹیم برابر شی مشر بیدر کی کرے مشر دے نسوارا چی پاگی خود یہ رضا منہ جی بدایو پا منکے نسواری دے دا نور بطنہ چھو اکو چرتا پا جماعت کی تقسیم کی گی چرتا چاسر اوڑی خیرات میرات چرتا دیکھ میں گراغلے نو یو وی جی مالا لگ را کبل وی مالا لگ را دورتے چلے کستاسو آگا خویا وڑا وی آگا خور کی زان لدے آگا زان لدے اس من زان لدے او چی جماعت خبر شی نی من پول کور کی یو دا سرے کنن
او بلا خبر ان تکوما بلا خبر بلا خبر زمون پکلو علاقو کی جمعتون ډیریږي تاسو وای چې جمعتون ډیر شنو مور انت پیدا خدای شته کوم کی منت پیدا شته څنګه څنګه زمون په علاقه کې پنځه جمعاتې پکلي کې مخکې یو جمعاتونو ټول کړي خلک بدل تراتل اوس پنځه جمعات شو نو پنځه مقتدین د یو جمعات شپږ مقتدین د بل جمعات سلور مقتدین د بل جمعات نو چې کله په یو جمعات کې आवाज وشي د استاد جمعیش برابر ده نو دلته درې کسه صادر واچي وي زه خو هغه بل جمعات ته ځم دلته خو کله کله راسم چالتہ میش پورشی آواز وشي نو زه خدل تکل کل لازم نو خدا قبل جمعات مقدمه اغوی لمن پیسے ورکو نو و میشت پس دی جمعات تراش نو جو و میشت پس را چی به ورته سوک نو جی پیسے عثمان خبر ته وکړې ما تاسو ته جمله ویلا چې سپارش بد ارچا کوي نه کوي دارش چلو کوي دارش قبلي کی دارش کو نه دا چې علما به سپارش کوي سپارش نو دا هر چا به کوي دارش نه کوي دارش نه کوي بیم نمبر چې دا هر چا کوي نو قبلي کی به دارش په بار کې زم نه قبلي مشایخ ناس دي علما کرام دي کو خطا يم خپل ځان ته خطا وې ما خزمیم نقبلی کی ولی نوح علیہ الصلات والسلام تا اللہ وی کشتے کے خلق کی نوا خدای ورتن دی ویلی چې د کلی خلق کی نوا دای ورتن دی ویلی چې رشتہ دار کی نوا دای ورتن دی ویلی چې مقتدین کی نوا ورتوی په کشتے کې هغه کی نوا چې کم ستا منون کی دی استاد تابیدار اس په کشتے کې د نوح علیہ الصلات والسلام د خرز اشتاد پیشو شتا د سپشتا د خینزیر شتا خود نوح علیہ السلام خپل بچی دی ناغز ہے په کشتای کشتا نشتا نشتا نوح علیہ السلام ورته یا بونه یا ارکب معنا بچوړی کشتای کې کنه چې عذاب نه بچ اس نوح علیہ السلام تو سلام او خبرې کوي چې پرال الله وی کو نوح علیہ السلام وی خدای زوی می دے الله وی انه لیس من اهلکا زوی دې خو تابعدار نه دی دا نافرمان بچی دی تیس سپارش کے پیغمبر د زمانی خود نا فرمانه په حق کې سپارش نه قبلو متا نه تاسو کوم د مسجد د امام او د مدرسې د استاد سره چې تاسو بغوزو کینه ساتلی استاد سپارشو کینه نه فرمانه سره په مقتدی دغه سپارش په دغه په حق کې بعد مسجد د امام سپارش قبول شي د مې جمله د تویم لوط علیہ السلام تو سلام کور ته پرشتي را لې لوط علیہ السلام په قوم باندې سمکه او چته ولټکیه پی دا پرشتي ورته وی د دې کلی نزان سراغ خلکو با سج کم ستا منون کې او تابیدار دي دي دا ورته نو چې د دې کور نزان سره خلکو با سا ولی په دې کور کې وسره بيبي دا بيبي منون کې نه دا بيبي نا فرمان ادا د پیغمبر بيبي دا خو چې نا فرمان ادا بچکی کې د عذاب نه نه ابراهيم خليل الله دې د الله د پاره د بچی په مرای چاړو راخلي د الله د پاره او اور ته وردانګلي دا اللہ دے پارے پہ دست و بیمان کے خپل بی بی او خپل بچے پری خے دے خو آغا ابراہیم علیہ السلام چھ خلیل اللہ دے قیمت پرز با اللہ توی خدای تارا سوادہ کرد چھ اہل دے نخلا کو ما زمان بچے دے زمان دا پلار دے ازر خدای دا جہنم تما چھ علماء تشریف پرما دی دے ابراہیم علیہ السلام نظر با اللہ واری او دے ابراہیم علیہ السلام دا پلار شکل با بدل کیو جہنم تبے ور خطا کی ابراہیم خلیل اللہ دے داغا پس سپارش داغا نا فرمان پلار نہ بچ کی گی تانا تا پوس کو مد مسجد دا امام پس سپارش پا نا فرمان مقتدی بچ دل تری واپس پا جلسو کے علاگا نیستن دل تری واپس شمیلی وال دل تری واپس جکم دے پلقا کولا تا سنا تا پوس کم پڑھ ایمانی وے مفتی سے رشتے وے چدا مفتی سے پا الیکشن کے ولار دے دا دس را چدا کم پا مقابلہ کے ولار دی دا مفتی سے نخدی خدیتی سم آواز را کے خدیتی مزو چی مفتی سے پریدم بل پس زمان زد مفتی سے پٹکے نس پکو زد چی کم دے مفتی سے تر قدر پر نظر گور
نگورم ورتا سمعي جتمند حضرت شیخ صاحب تشریف فرما دے زما پڑوان چې کوم خبري وفات شولي خو صرف ستاسو مخه تمیو درخواست کې تر سوچ ستاو زما پزل کې د مدرسې د استاد د مدرسې د طالب د مسجد د امام قدر نه پیدا شوه په خدای مې قسم وی کو زما استاد کور ته دین راشي ما بل اوس یو ځکه تاسو کوم مال دی خلکو تمیل لرته وې سوکشتا چې د خپل نیک قبر ورته معلومي قسم نه ثابت جلسه کې سوک نو چې لاس اوچت کړ چې ما ته د نیک قبر معلوم مال چلو جانے دو چا خپل بچی ته ویلی چې زما پلار ته دعا کوي دام په کې سوک نو چې ما خپل بچی ته ویلی چې زما پلار ته دعا کوي او دا علما وی تاسو ته په هر شپه او په هر تهجد په مانځ کې دعاګانې کوي تاسو ته پتا لګي په هر سلام کې تاسو ته دعا کوي زما خیر خوا دا علما نه دي او ما سواد کې وکست ویل مل بابا یو ته پوست نو مل کو دی وخت کې مون شو نو سبي خندې سوک شتا کور کې چې غسل در کې سترګې د اوخ کو نړه کې شو په جړه شوې سوک نشته دا علما زما اوستا خیر خوا دي راځي د دې علما او محبت کو سات د دوی سب مرګرتیا کو کو به مرګرتیا د سې بیکار आवाज هم دته بیگین چې ته اٹھون ته تاسو مفتي صاحب سره مقابله کې ولاړ یې راته وای مرګرتیا به کو سوک سوک باندې مفتي صاحب سره مرګرتیا کوي او دلته چې سوک د جمعیت العلماء اسلام د طرف نه نمائنده تاسو ته ولاړی رښتیا وای درنه به ان شاء الله وسمرګرتیا کوي خپل به وسمرګرتیا کوي نور خلکو ته موای